بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو وطن والو او مینا والو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ د مایکروسافٹ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو کلاس ته خراغ لاس لکه څنګه مې چې تاسو سره وعده کړې وه چې ډیر ژر به تاسو ته د مایکروسافٹ ایکسل فنکشن او فارمولو کلاس شروع کوم دا د نن د دې کلاس لومړۍ ورځ ده نو د ډیرو خبرو څخه تیریږم رازم مستقیم درس ته دا چې زمونږ استاسو کلاس یا کورس د ایکسل فنکشن او فارمولو په باره کې دی د ټولو نه مخکې نن غواړم تاسو سره د فنکشن او فارمولو ترمنځ چې کوم تفاوت دی په هغه باندې خبرې کوم نو د دې دپاره دلته ما یو ورډ فایل جوړ کړی دا راخلاصوم دی کې مونږ سره دوه کالم دی اول کالم د فنکشنو په باره کې لیکل شوی او دویم کالم د فارمولو په باره کې لیکل شوی دی کوم اوصاف چې فنکشن لري کوم اوصاف چې فارمولې لري دا ټول ما دلته ذکر کړی دي نو راځم په فنکشن باندې شروع کوم وټ ایز فنکشن یا وټ آر فنکشنز فنکشن څه شی دی Functions are predefined or built-in code in computer to perform specific operations and calculations. Function che de da predefined built-in code de mukh ki na tayar jod shwe code de among sta super computer ki ya pa Microsoft Excel program ki ya bil program ke nur program un ki che mung sara function idi. Function built-in tayar mukh ki na jod shwe code de mushakhas wazifa aw amaliya sar tarasi. فنکشن زمونږ په کمپیوټر کې زمونږ په مایکروسافټ ایکسل پروګرام کې دا مشخص کوډ دی او مشخص وظیفه سرته رسوي دا د فنکشن تعریف دی که چیرې مونږ وغواړو په مایکروسافټ ایکسل کې یو فنکشن تطبیق کو عملی کو دا هغه دپاره شرایط او اصول څه شی دی رولز فار اپلاینګ فنکشنز اینڈ مایکروسافٹ ایکسل کچیری تاسو غواړی چې په مایکروسافٹ ایکسل کې یو فنکشن تطبیق کړئ یا عملی کې دغه لپاره لاندې شرایط وجود لري او دا باید تاسو په مدی نظر ونیسئ په نظر کې ونیسئ اول دا دی چې آل فنکشنز مسٹ هاو ان ایکول ساین په مایکروسافٹ ایکسل کې چې تاسو کله فنکشن استعمالوئ د ټولو نه مخکې باید تاسو ورسره اول مساوي علامه ولیکئ ځکه بدون د مساوي علامې هر یو فنکشن چې دی دا ناتکمیله ده غلطه ده بل دویم چې دی آل فنکشن مسٹ هاف فنکشن نیم کلم چې تاسو غواړئ په مایکروسافټ ایکسل کې یو فنکشن تطبیق کړئ اول به مساوي علامه لیکي یا ایکول ساین لیکي دغه نه وروسته به تاسو دغه فنکشن نوم لیکي هر یو فنکشن په مایکروسافټ ایکسل کې مشخص نوم لري ما تاسو ته مخکې ویلي چې فنکشنز آر پری ډیفاین بلټ ان کوډ دا بلټ ان کوډ دی تیار جوړ شوی کوډونه دي مخکې د مخکې نه سب شوي دي زموږ په کمپیوټر کې زموږ په مایکروسافټ ایکسل پروګرام کې او مشخصه وظیفه یا عملی سره رسي نو اول بس کو د فنکشن د تطبیق کول لپاره مساوي علامه بلیکو او بسې و د فنکشن نوم لیکو فنکشن نوم باید دقیق وي ته چیرې تاسو د ای په ځای باندې ای ولیکي یا د ای په ځای باندې ای ولیکي یا او لیکي هغه فنکشن غلط دی کار نه کوي دریم آل فنکشنز مسټ هاف ټو بریکټس اوپننګ بریکټس کلوزنګ بریکټس هر یو فنکشن چې تاسو په مایکروسافټ ایکسل کې تطبیق کوئ دریم شرط دغه د پاره ده چې هر یو فنکشن د پاره به تاسو دوه قوس لیکي چې اول قوس په نوم د اوپننګ بریکټس یادیږي چې دغه دی او دویم قوس په نوم د کلوزنګ بریکټس یادیږي نو دا هغه درې مهم نقاط دي یا اساسي شرطونه دي چې کله تاسو په مایکروسافټ ایکسل کې یو فنکشن تطبیق کوئ باید په نظر کې ونیسئ د مثال په تور باندې یو څو مثال دلته ورکول شوی دی کچیر تاسو غواړئ چې په مایکروسافټ ایکسل کې دا د نن ورځې دا فعلي تاریخ او ټایم معلوم کړئ یعنی دا اوس څه غواړم چې معلوم کوم چې دا اوس کم تاریخ ته څو بجې دي نو مایکروسافټ ایکسل ته زم لیکم مساوي ناو قوس شروع قوس بند کله چې زه دا ولیکم او انټر کلیک کوم نو ماته مایکروسافټ ایکسل موجوده تاریخ او ساعت ښیي یا ټایم ښیي ماته نو تاسو وګورئ په دې کې ما دغه درې دانې شرطونه عملی کړی دی اول مې سلی کلی دی اول مې ایکول ساین لیکلی
اور پسی میں فنکشن نم لکھل دے اور پسی میں ٹو بریکٹس اوپننگ بریکٹس اینڈ کلوزنگ بریکٹس دا لکھل ہے کچیر تاسو دا مساوی علامہ ونی لکھے پدے فنکشن کے نورو لکھے دا غلط دا فنکشن کار نور کی نتیجہ نور کی کچیر تاسو دا فنکشن نم ونی لکھے اور سرا نو بیا ہم نتیجہ نور کی زکہ ایکسل نو پیگیش تسا واڑے او کچیر تاسو دا اوپننگ بریکٹس ونی لکھے دا ہم غلط دا نتیجہ نور کی ہاں یو شے پ نظر کیوں نہیں سے چ کچیر تاسو نا دا اخر قوس پات کی گی پ ہر یو فنکشن کی مائیکروسافٹ ایکسل دا اٹومیٹیکلی اٹ کی اور سرا نو فرق نہ کی دا اٹومیٹیکلی اٹ کی گی اس تاسو فنکشن نتیجہ ور کی نو د مثال پ تور بان کچیر سو غاڑم پ مائیکروسافٹ ایکسل کی صرف دنن ورس تاریخ معلوم کم چنن کم تاریخ ری نو لیکم مساوی ٹوڈے اوپننگ بریکٹس اینڈ کلوزنگ بریکٹس نو کله چې زدا ولیکم انټر کلیکم نو ماته د نن ورځې تاریخ کې تاسو ګورې بیا هم مونږ په دې فنکشن کې هغه درې شرایط یا شرطونه تطبیق کړی دي اول مساوی علامه ده او پسې د فنکشن نوم دی او پسې دوا قوس دی مختلف فنکشن دي مونږ سره مثلا کچیر زه غواړم چې د مایکروسافټ ایکسل پروګرام کې د اے کالم د اول رو نه د اے کالم تر لسم رو پورې څومره عدد څومره هر څه چې لیکل شوی دا جمع کم نو زه لیکم مساوی سم سم دغه روسته بیا قوس شروع کوم او د قوس په منس کې هغه ایریا یا ارګومنت لیکم او دغه روسته قوس بندوم زه نو کله چې زه ولیکم انټر کلیکم د ای 1 نواله تر ای لس پورې چې دا روسته بیا موږ په دې باندې خبرې کوو په تفصیل سره چې دا څه شی دا ټول عدد یا حروف یا نمبر ماته لپاره جمع کوي نو کچیر دلته عثمانه دغه قوس پاتې شي او زه انټر کلیک کوم اټومیټیکلی مایکروسافټ ایکسل دغه یو قوس چې بنوم د کلوزنګ بریکټس یادیږي دا ورسره اٹکی او زما فنکشن تطبیق کیږي نو دا هغه درې شرط د دې لپاره کچیر تاسو غواړئ چې په مایکروسافټ ایکسل کې یو فنکشن تطبیق کې باید مری نظر ونیسئ بل خبردار چې مونږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې دوه قسمه فنکشن دي یو بلٹ ان فنکشنس دی او بل یوزر ڈیفائن فنکشنس دی بلٹ ان فنکشنس یا هغه فنکشن چې مخکې د مخکې نه جوړ شوی لکه مثلا ناو فنکشن شو ٹوڈے فنکشن شو سم فنکشن شو ڈی ڈی آئی ایف فنکشن شو په همدې شکل باندې مختلف نورې فنکشن دي مونږ سره او بل یوزر ڈیفائن فنکشن هغه فنکشن چې د یوزر د خوانه جوړیږي مونږ او تاسو خپله جوړو نو په مایکروسافټ ایکسل کې مونږ سره دوه قسمه فنکشن دي یو یوزر ڈیفائن فنکشنس دی هغه چې مونږ تاسو جوړو بل بلټ ان فنکشنس دي چې مخکې د مخکې نه تیار جوړ شوي دي دې فنکشنو کې مونږ تغیرات نشو راوړلی البته د فنکشن په نوم کې دا تیار جوړ شوي فنکشنس دي او هغه سره هم چې نمونه دي هغه باید مونږ د یادو یاد کو او وروسته هغه استعمال کو مثلا ناو فنکشن شو ټوډے فنکشن شو سم فنکشن شو په دې نمونه کې مونږ هیڅ تغیرات نشو راوړلی نشو کولی چې او دې خواته ایسو یا ان دې خواته راوړو یا ټي په ځای باندې آی ولیکو دا کار نشو کولی ځکه که چیرې دا کار مونږ وکړو دا غلط فنکشن غلطیږي او نتیجه نه ورکوي ځکه دا بلټ ان کوډ دی بلټ ان کوډ تیار جوړ شوی کوډونه دي هغه کې مونږ تغیرات نشو راوړلی نو دا د فنکشن په باره کې تعریف او د فنکشن د تطبیق کولو اصول او شرایط او د فنکشن قسمونه راځو دوی خواته فارمولې ته واټ از فارمولا فارمولا څه شی دی فارمولاز آر سټیټمنټ ریټن بای د یوزر ټو پرفارم ډیفرنٹ آپریشن اینڈ کالکولیشن فارمولا چې دا تا د فنکشن غونې نه ده دا بلټ ان کوډ نه دی دا پری ډیفاین کوډ نه دی دا یو کوډ دی یا هغه یو جمله ده چې د یوزر زموږ ستاسو خواته نه جوړیږي یا لیکل کیږي فارمولاز آر سٹیٹمنٹ ریٹن بائی دا یوزر دا یو جملہ دا یا یو کوڈ دے چی دا یوزر دا خوانہ جوڑ کی یا لکل کی سا دا پارا ٹو پرفارم ڈفرنٹ آپریشن اینڈ کالکولیشن دے دا پارا چی مختلف عملیے یا محاسبے ترسر کی نو فارمولا چی دے دا مونگو تاسو خپل جوڑو دا تیار کوڈ نہ دے د ضرورت په اساس پن جوړیږي بعضی وخت کې مونږ د جمع فارمولا جوړو بعضی وخت کې د ضرب فارمولا جوړو بعضی وخت کې د تفریق او بیاسی وخت کې د تقسیم فارمولا جوړو نو دا عمده تفاوت د فنکشن او فارمولو په مابین کې کسوک د پښتنو کې فنکشن او فارمولا فنکشن دا پری ډیفاین بلټ ان کوډ دی کمپیوټر کې مشخصه وظیفه سرته رسوي او فارمولا چې دی دا پری ډیفاین بلټ ان کوډ نه دی دا یو جمله ده یو کوډ دی چې زموږ ستاسو په واسطه باندې جوړیږي په مایکروسافټ ایکسل کې او مشخصه وظیفه سرته رسوي مختلفې وظیفو د سرته رسولو لپاره موږ د څخه کار اخلو دا عمده تفاوت د فنکشن او فارمولو په مابین کې بل قانون د فارمولې دلته ما فنکشن لیکلی رولز فار اپلاینګ فارمولاز ان مایکروسافټ ایکسل
کچیر زه غواړم په مایکروسافت ایکسل کې یو فارموله تطبیق کوم د لپاره شرایط څه شي لکه د فنکشن غونډې د لپاره موږ سره یو شرط یو غدا ده چې all formulas must start with an equal sign لکه څنګه چې موږ وویل چې all function must start with an equal sign دلته موږ هم وایي چې all formulas must start with an equal sign په فنکشن او په فارموله کې دواړو کې موږ سره ایکوال ساین یا مساوی علامه ضروری ده بغیر د دې نه که فارموله ای که فنکشن ای دا غلطه ده کار نه ورکوي نو دا موږ سره هغه شرط یا هغه شرایط د فارمولې د تطبیق کولو لپاره فارمولې موږ په مایکروسافت ایکسل کې زیاتره د دې لپاره استعمالو ان فارمولاس فور میتھمیټیکلی آپریشن از موسټ یوز په فارمولې کې موږ سلور ریاضیکي عملې زیات استعمالو چې هغه د جمع عملیه ده یا پلس آپریشن دی یا د تقسیم عملیه ډیوایډ آپریشن د ضرب عملیه یا ملټیپلای آپریشن دی او په همدې شکل باندې د تفریق عملیه یا سبټرک آپریشن که کمزی کې رنه سپلنګ غلط شوی دغه په باره کې بخنه غواړم مثلا کچیر زه وغواړم چې دوه عدد جمع کم په مایکروسافت ایکسل کې دی لپاره موږ سره دغه فارموله لیکم ایکوال ساین لس جمع دوه کچیر وغواړم چې دوه عدد خپل منځ کې سره ضرب کم لیکم مساوي علامه اول عدد ضرب دویم عدد اول عدد ضرب دویم عدد کچیر وغواړم چې اول عدد په دویم عدد باندې تقسیم کم لیکم ایکوال ساین اول عدد تقسیم په دویم عدد باندې کچیر وغواړم چې اول عدد څخه دویم عدد کم کما نو لیکم ایکوال ساین اول عدد منفی دویم عدد نو دا د فارمولې مثالونه دي زیاتره وخت موږ په مایکروسافت ایکسل کې نو په فارمولا کې دغه سلور دانې ریاضیکي عمل استعمالو پلس آپریشن ډیوایډ آپریشن ملټیپلای آپریشن او سبټریکټ آپریشن نو دا موږ سره د فارمولې تعریف د فارمولې د تطبیق کولو لپاره شرایط او په فارمولا کې موږ زیاتره څه شی استعمالو په مایکروسافت ایکسل کې دغه نه لاندې یو بل جمله ما لیکلی یو بل سټیټمنټ ما لیکلی او هغه دواړه خواته یو دی هغه دا دی چې یو کن ایدر کمباین فارمولاز اینڈ فنکشن اور فنکشنز اینڈ فارمولاز فور انی کلکولیشن اینڈ اٹ از ٹریٹڈ ایز فارمولاز څومره مهمه نقطې ته اشاره کړې ده په مایکروسافت ایکسل کې مونږ کولی شو چې فارمولا په فنکشن کې کمباین کو یعنی په فنکشن کې فارمولا استعمال کو او یا هم په فنکشن چې دی په فارمولې کې کمباین کو یعنی په فارمولې کې مونږ فنکشن استعمال کو یا په فنکشن کې مونږ فارمولا استعمال کو کله چې دا کار مونږ کوو دغه سټیټمنټ یا دغه کوډ ته مونږ فارمولا وایو کچیرې په فنکشن کې مونږ فارمولا استعمال کو او یا هم په فارمولا کې مونږ فنکشن استعمال کو دې ته مونږ چی وایو فارمولا وایو فنکشن نشو ویلی یعنی مونږ کچیرې په یو فنکشن کې فارمولا استعمال کو مثلا دلته تاسو وګورئ دا یو فنکشن دی دې ځې پورې دا یو فنکشن شو خو که چیرې موږ ولیکو تقسیم پر دوه دا نو موږ سره دې کې موږ فارموله هم استعمال کړه نو دې فنکشن ته اوس موږ فارموله وایو دې ته فنکشن موږ نشو ویلی لاندې یو بل مثال د ګوره دې ځې پورې دا موږ سره فنکشن دی مساوي سم دا یو فنکشن دی خو که چیرې ولیکو ضرب 500 دلته موږ فارموله استعمال کړه نو دې ته موږ فنکشن نشو ویلی فارموله وایي نو ځکه دلته لیکلی یو کن ایدر کمباین فارمولاز اینڈ فنکشن in the functions or functions in the formulas for calculation kala ziyatar waqt da baze amaliyo da par da sar tak rasawlo da par mung po function ki formula istemal aw ya po formula ki function istemal aw no kala chi da halat main sare shi no de ta munga formula way it is treated as formula mung function de ta mushway lai no da do sano mung sara da function aw formula tar mains umda farq ya tafawut فنکشن څه شی دی فنکشن بلټ ان کوډ دی په کمپیوټر کې مشخص کوډ دی مشخصه وظیفه یا عملیه ترسره کوي فارموله چې دی دا بلټ ان کوډ نه دی دا زموږ ستاسو په واسطه باندې جوړیږي او مختلف عملی او محاسبې ترسره کوي صحیح شو د فنکشن د تطبیق کولو لپاره موږ سره درې شرط دی اول دا دی چې موږ باید هر فنکشن کې مساوي علامه ولیکو ورپسې د فنکشن نوم ولیکو ورپسې دوه قوس ولیکو چې اوپننګ بریکټس او کلوزنګ بریکټس نومیږي او په فارمولا کې موږ سره هم یو شرط دی اقدار چې باید د فارمولې په اول کې موږ مساوي علامه ولیکو په فارمولا کې زیاتره موږ سلور لاندې ریاضیکي عملی استعمالو چې هغه جمع ضرب تفریق او تقسیم دی
د مثالونه دي مونږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې دوه قسمه فنکشن دی، یو بلټن فنکشن دی، یو یوزر ډیفاین فنکشن. بلټن فنکشن هغه فنکشن دی چې مخکې نه تیار جوړ شي او مشخصې وظیفې سرته رسوي، او یوزر ډیفاین فنکشن هغه فنکشن دی چې زموږ ستاسو په واسطه باندې جوړیږي. بله مهمه خبره دا ده، کچیرې زیاتره خلک دې کې کنفیوز کیږي اوس چې مثلا دې ته نه پوهېږي چې دې ته مونږ فنکشن وایو یا فارموله وایو، دې ته مونږ فنکشن وایو یا فارموله وایو، ځکه دې کې فنکشن هم دی او فارموله هم دی. نو کچیرې تاسو یو فنکشن وکتو او یا یو فارموله وکتله، نو کچیر په فنکشن کې فارموله استعمال شوی دې ته مونږ فارموله وایو، یا په فارموله کې فنکشن استعمال شوی نو دې ته مونږ فنکشن نشو ویلی، فارموله ورته وایو. بیا هم قدرمن دوستانو، کچیر د ستاسو په ذهن کې کوم سوال یا کوم موضوع تاسو ته ګونګی، تاسو کولی شئ ما سره زما د فیسبوک د صفحې د طریق نه او یا هم د یوټیوب د چینل د طریق نه په تماس کې شئ. زه دا ویډیوګانې جوړوم، روزمره دا په یوټیوب کې اپلوډ کوم او په فیسبوک صفحه کې، نو کولی شئ خپل نظریات او خپل هغه کوم سوالونه چې ستاسو په ذهن کې دي ما سره د یوټیوب د چینل د طریق نه او هم د فیسبوک د طریق نه شریک کړئ، تر څو ستاسو سوالونو ته زه وشم کولی جواب ورکړم. نو دا و دوستانو مونږ سره د نن ورځې درس، البته د فنکشن او فارمولو په منځ کې تفاوت څه شی دی.